زمونږ ایم ان ای سیف چې دی هغه په اسمبلی کې یو ځل پاسېدلی دی او هغه د مالټو صفت کړی دی. د مالټو صفت پرې دلته کې د سویګی ستا کار وکړ. مردان تحصیل رستم په یوشتم صدی کې هم د سوی گیس د سہولت نه محروم دی. یو طرف ته رب کائنات دې سیمې ته د ځنګلونو لوجې قدرتي ښکلا ورکړې، نو بل الخ ته د کامی او د صوبایي اسمبلی موجوده او پخواني ممبرانو د سوی گیس فراهمي وادې هم صرف اعلانات ګرځېدلي. په کومه چې هر ځل په انتخابي ټاکنو کې کامیابی ترلاسه شوې، ولی بیا هم رستم ته د سوی گیس راوستلو لپاره هیڅ چا ګام نه دی پورته کړی. چې پاکستان جوړ شوی دی د 1947 نه تر نن ورځې موږ چې چاله ووټونه ورکړي دي او هغه زموږ نه د سوی گیس په نوم باندې ووټونه اغستی دي، خو بیا هغه په شا باندې نه دي کتلي. زموږ ایم ان ای سیف چې دی هغه په اسمبلی کې یو ځل پاسېدلې دی په درې نیم کال کې او هغه د مالټو صفت کړی دی. د مالټو صفت پرې دلته کې د سوی گیس تا کار وکړي. تاسو چې په کم کار تللی په مرکز کې ستا حکومت دی، په صوبه کې ستا حکومت دی، مسلمانه گیس راولا دلته کو تاسو وګورئ. نو زمونږ د غرونو حالات دی، خو یو خوا د سونامي ټری خبره کوي چې ونې ولګوي، خو زمونږ د غرونو او د قدرتي حسن دا حالات پاتې شو چې پاغې کې د یوې ونې موجودګي نشته، ټولې ونې زمونږ ختم شوې. او کو دغه شانتي مونږ د گیس نه تر اوسه پورې محروم پاتې شو. تقریبا زه وړو کې رالوې شو مونږ دغه گیس حواله سراري او کس دا خبره کوي چې مونږ تاسو لږ گیس راولو. د سوی گیس نه محروم د رستم تحصیل اولس دازل اټل فیصله کړي چې گیس راکې او اوټ واخلي. د کیمرامین کامران دورانی سره عزیر نعماني، خیبر نیوز، رستم مردان.